زمنگ استاد سمور او دی نبی علیه الصلاة والسلام بی بی جویریه رضی الله عنها هغه وی نبی علیه الصلاة والسلام یوار د سحر مانځه ته ووت. کله چې د سحر مانځه ته ووت نو زه په هغه وخت کې د عبادت لپاره د ذکر او د اذکارو لپاره ناست وم. نو کله چې هغه لاړه بیا د ساخت په وخت کې بیرته کور ته راواپس شو. ساخت وخت یعنی 9 بجې 10 بجې 11 دغه وخت ته د ساخت وخت وایي. په دغه وختو کې نبی علیه الصلاة والسلام وایي چې کله کور ته راغی نو زه ولیدلم چې په هماغه ځای کې ناست وم او عبادت مې کوم. زه له هغه ځای نه نه وم خورېدلی. نبی علیه الصلاة والسلام وایي راته وویل چې ته له هغه وخت نه کوم وخت نه چې زه بهر د باندې وتلی وم له کوره که نه له هماغه وخت نه تر اوسه پورې ته دلته ناست یې. ما ورته وویل چې هاو تر اوسه پورې زه په هماغه حالت باندې ناست یم او عبادت کوم. سبحان الله هغوی به څومره ډېر عبادتونه کول. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وویل وایي ګوره زه چې کله له تا نه لاړم بیرون ته که نه نو وایي ما څلور کلمې دي هغه مې درې وارې وویلې. څلور کلمې مې څو وارې وویلې؟ درې وارې. که چېرته دغه څلور کلمې دا ستا د دې ټول عبادت سره وزن شي نو یقینا زما دا عبادت زما دا ذکر به ستا د دې عبادت نه ډېر زیات اجر او ثواب ولري. زما دا څلور کلمې چې درې وارې مې ویلي دي که چېرته دا ستا د دې ټول عبادت سره په وزن کې شي که نه نو زما دا عبادت دا ستا د دې ټول عبادت نه وزندار ده او ډېر دروند ده. سبحان الله. موږ تاسو ته شریعت هغه اسانه او لنډې لارې را په ګوته کړي دي. موږ تاسو دا هر څه را په نښه کړي دي چې ګوره مسلمانه په کم وخت کې ته کولی شي ډېر زیات عبادت وکړي. په لنډه توګه باندې ته کولی شي ډېر زیات اجرونه او ثوابونه لاسته راوړي. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وویل ګوره هغې بیبي به د قرآن تلاوت کړی وي، منځونه به یې کړی وي، استغفر الله به ویلی وي، درود به ویلی وي، ذکر و اذکار به کړی وي، هر څه به کړی که نه. خو نبی علیه الصلاة والسلام ورته ویل چې ګوره تا دومره ډېر وخت ناسته وي او عبادت ته کوو خو ما په لږ وخت کې څلور کلمې وویلې، هغه څلور کلمې ستا د دې ټول عبادت نه ډېر اجر او ثواب لري. د دې په خاطر دا ډېر مهمه ده. سړی تعجب کیږي چې هغه څلور کلمې به کومې وي. او هر مسلمان دا حرص لري چې هغه ډېر عبادت وکړي، ډېر اجرونه او ثوابونه هغه خپل کړي. نو هغه څلور کلمې زه تاسو ته ښیم. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي ما دغه کلمې وویلې: سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بيتكرر سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. تحصلور كلمين يا دوستان سمر وقف لجي تولي ودك قبلنا لجي تاسو ميربانيوكي تحصلور كلمين دا يادكي دري واري واي بورزكي چه تاسو دري واري واي تاسو فكروكي چه لكا تاسو چه ساعتونو ساعتونو دا الله عبادت کريوي. موږ تاسو باید په دغه لنډو لارو باندې کومې چې موږ تاسو آسانه جنت ته رسوي، کومې چې موږ تاسو ډېر په آسانۍ سره زموږ ستاسو دا عملنامه له نیکیو نه ډکوي دا باید زده کړو. موږ تاسو باید هوښیاران واوسیږو. لکه څرنګه چې نن سبا تاجران هوښیاران دي، هغوی کوشش کوي چې څرنګه ډېره ګټه وکړي او په لږ وخت کې ډېر مال لاسته راوړي او زحمت هم پکې کم وي. په اسلام کې په دین کې هم دغه رقم باید موږ تاسو هوښیاران واوسیږو چې څرنګه په کم وخت کې ډېر اجرونه او ثوابونه لاسته راوړو. نو تاسو که دا چېرته دغه څلور کلمې دا درې وارې مثلا فرض که سحر هم وویلې نو دا ستاسو دا ټول وخت به له عبادت نه ډک وي. بیا که تاسو غرمې درې وارې ووایئ دا څلور کلمې اسانه دي، ډېر اسانه یادیږي. داسې وکړئ چې ان تر مازدیګره تر ماښامه ستا دا ټول عبادت باندې دا وخت ډک شو. بیا که چېرته ته ماښام ووایې فرض که دا ټول دا شپه ستا له عبادت نه ډکه شوه نو ای مسلمانه دغه چانسونه له لاسه مه ورکوه. کوشش وکړئ چې انشاءالله دا څلور کلمې ډېرې اسانه دي، لنډې دي، دا یادې کوئ او د نبی علیه الصلاة والسلام په دې خبره باندې عمل وکړئ. انشاءالله ستاسو عملنامې به د قیامت په ورځ باندې له نیکو اعمالو نه ډکې وي. او کله چې تاسو د تلې پر مخ کې ودرېږئ د قیامت په ورځ باندې، کله چې ستاسو د عملونه تلل کیږي نو یقینا چې ستاسو د نیکو عملونو تله به ډېره زیاته درنه وي.